ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا چداغی خاوند ہے داغن روایت کی. ابو الدرداء صاحب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روایت کی, فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روایت داد ہے, ما من شیء فی المیزان اثقل من حسن الخلق. چ نبی علیہ السلام فرمائل چھ پتل د میزان کے با دلوی و خستہ و اخلاق و ندرون شے بل نوی, د ٹولنا خستہ و خکل اخلاق چوی اغب دو پتل د میزان کے ڈیر درانوی, اثقلو د ٹولنا سیوا درانو بوی. علماء پی پوئے گی طلبا یعنی د دین اب بل شے درون نوی پتل د میزان کے, د دین یو خدا معلوم ہے چ پتل د میزان کی آواز دا منز او دا ذکر دا نش تللے, بلکہ د انسان حرکات بم تللے شی, او د یو بندہ مومن اغا خا اخلاق بم تللے شی, او دا ہغا خو خوی بم تللے شی. نو چ ذکر تللے شی دا بور سرم تللے شی, او کچری د دی کمی وی نو ډیر ذکر باندې هغه نشي برابرې دی, او کچری دا خوی کلی اخلاق وی د چا نو کدا هغه ذکر لک کم وی نو هغه به ورله پتل د میزان کې پورا والے وکي. ځکه تاسو ته کم ملګری چې مخکې نه درس کې ناست وی درس کې تیر شوی دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره یو دو خود شکایت راغے, د یوې خود شکایت راغے د بلې صفت راغے. یوې باره کې نبی علیہ السلام ته وویل شو چې یا رسول الله یو خزه ده او هغه ډیر مونځ کوي, مونځونه کوي, عبادات کوي او ذکر کوي, روجه نیسي, خو معاملہ د خپلو گاونډیانو سره ښه نه ده, پلو گاونډیانو سره خو سلوک نه کوي, یعنی خو خوی نه دی. او یا رسول الله یو بله ښځه ده چې هغه ذکر اسکار او عبادات کم دي, کمزورې ده, زنانو کې هم داسې وي, نارینو کې هم داسې وي, خو یې د الله رسول هغه خلکو سره ډیره ښه ده, یعنی د خلکو ډیر خیال ساتي او اخلاق یې ډیر ښکلی دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفرمایل وی هغه خدا چې د هغې اخلاق ښکلی دي تاسو ور سره دا ذکر والا برابر وي, دا ذکر هغې سره والا نشي برابرې دی. ولې دی له دا ذکر پایده نه ورکوي؟ ځکه ګاونډیان ته خپه دي, او هغې ښکلی اخلاق به الله تعالی د هغې دپاره د نجات ذریعه وګرځي. څومره لوی یو تعجب هم دی زمون خلک هم اوس عام طور سره د دې ذکر اسکار او د دې ډیر خیال ساتي او د اخلاقو خیال نه ساتي, کور کې هم بهر هم, او دې له یو بل نوم یې ښه دی, د بدو اخلاقو له هغې خلکو یو نوم یې ښه دی. وایي زه ډیر اصولی یم, وایي زما خپل ځان له اصول دی, هلکه دا اصول دی د ځانه جوړ کړي دي نو بیا څنګه زه ومنم؟ ہاں کچہری تو دین اصول بھی نو ٹیک تھا دا وہی زما خپل اصول لی دے اوشے بے دائے نہ منم دانو کو دا شے نہ منم, یعنی دا اصول جی دی دا دا بد اخلاقی او خپل نوم دے. بس ہر چاہتا غصہ کی گی جماعت کے بتے خلق تنگ او پکور کے تین خپل معشومان او بی بی اغا تین تنگ گئی, او دا بس جوان دی چې د کور بنیان وای خدایا دې خود مخې لر کې چې مونږ دې نخلاص, او دې اول سب کې ناست وي او عبادت کې هم ډیر مخ کې, او سحر به د خپلو تهجدو کیسې کوي خو چا سره به معامله سمنی. لوی اخلاق لوی شی دی, الله دې زمونږ ستاسو لوی اخلاق نصیب کړي, خسته او ښکلی اخلاق دی الله زمونږ ستاسو نصیب کړي. نابل روایت عبداللہ محمد بن کثیر اغوی ما تو سفیان سے
هغه د عمش صاحب نه روایت کوي، د هغه ابو وائل نه کوي، هغه د حضرت مسروق نه کوي، هغه د عبداللہ بن عمر بن العاص نه کوي رضی اللہ تعالی عنہما قال لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاحشا ولا متفحشا وكان يقول خياركم احاسنكم اخلاقا. عبد الله بن عمر بن العاص ان روایت چ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو لم يكن النبي صلی اللہ علیہ وسلم فاحشا بد اخلاقا نو او د سپک خوی خاون نو نبی علیہ السلام د درون خوی خاون نو فاحش ولا متفحشن او نبی ځان په زور باندې سپکو د باندې خلکو خوی سپک وی او باندې خلک په زور باندې کنزلی کوي چې خلکو ته زما د دې کنزلو پته ولګي. نو نبی علیہ السلام نه خوی سپکو نه به خپل خوی په زور باندې سپکو، درون خوی او د درون خوی خاوند نبی علیہ الصلوۃ والسلام. او فاحش دې ته ویل شي چې هر وخت سپک سپوری وای، کنزلی کوي، بدې ردی وای، خلکو ته لګیا وي، څوک ته په خیر باندې وخت نه شي تیرولی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه سپک خوی او نه سپک خوی په زوره جوړ کړو. وکانه یقول او نبی علیہ السلام چې فرمایل وی خیارکم احاسنکم اخلاقا، پتا سو کہ بہترین خلق اغدی چداغی اخلاق کلی وے، د ټولو نه پتا سو کہ بہترین سڑے اغدی چداغ اخلاق کلی وے، چداغ خوی کلی. نبی علیہ السلام فرمائل دا پتا سو کہ بہترین بعد خلق زان اچھتائی او خوی بدائی پدی دین اچھتی چی اللہ تعالیٰ سو اوچتئی نو پخو اخلاقو سرے اوچتئی پخول خوی سرے اوچتئی خستہ عادات و سرا اتوار سرے اوچتئی. اس دے کے کلا دا سوی چیو خو سڑے بوی نیک سڑے بوی یا عالم بوی خو خوی بے خلق سر برابر نیوی نو دوم ندی پکار. اگر چی اگر عالم دے خو پکار والا داری چی اخلاق کنے کی یو دے کہ دا سدا چې بعد وقت کے تربیت دوبارہ وی لگا بل پرس خلق وی او دا غی تربیت ضرورت وی نو کا غی سر دے دا سی اخلاق چلی چې چا تا کش نہ کئی نو دا دو وقت بزائش لگا اس یو عالم دے دا غی درس دے او سکسان ناس تی غی ورتوی چی تاسو منگل لگ وقت را کئی غی ورتوی دما دو درس وقت بیارا شئی او دای ورته وای چې نه منګله بدا وخ راکه وغه ورته وای چې ځان پوه کوي نو دای بیا وای یاره څومره بد خوې ده داسې دی نه وای ځکه داغه د درس وخت دی او هغه خپل وخت بل چاله نه شي ورکول. یا بعضې وخت کې څوک لیوانی وي سودایی وي او هغه لګیا شي نو بنده که هغه سره ټوله ورځ ناست وي نو بل لا خبرې پکې ضایع کیږي او وخت ضایع کیږي، هغه دې بنده په طریقه باندې پوه کی چې داسې کوه داسې وکړه تالا دا ندی کول پکار. دل تا ام کو خانکا کیوں کم ملگری رازینو آغای خیال ساتای دا دی خبرو دیر زکا زمان دی کشرانو تا دیر اگران اوی دی چیار یو تا جدا جدا طریقہ خی نو آغا دیر اگران دا چی اس توارو کا لگ صبرو کا او آغا ور توی نما پریگ دا دما ضروری سا سوال جواب دا نو کل چا ضروری سوال جوابی منگ ور تو را دیشی خو کل ضروری سوال جواب نہیں نو پا اسی وقت باندے دغا وقت باندے سوچ پکار دے وقت ندی ضائع کول پکار او ځان لے خپل ترتیب جوړول پکار دے. زه خو اوس حیران شم چې پخوا به وای داسې وز مونږ د مشرانو د اکابرو په وخت کې چې موریدانو ودان پخپله پوه کو چې مال څه کول پکار دے اوس د بل په وینا باندې هم نه پوهیږي وای به ورته وغه وی وینا خو دغه مورید نی غریب بیماری سودایی نو که څوک داسې بیمار وي نو هغه له پکار دی چې هغه لږه گزاره کوي که گزاره نه شي کولی ځلې خپلو کشرانو ته هم تاسو ورسره گزاره کوئ ځکه چې هغه غریب به بیمار وي او تاسو به وایي چې دی ولې داسې کوي او کیدای شي هغه تاسو نه که خپه هم شي خیر دسه خبره نه ده خو په طریقه باندې پوه کوئ. ښکلي اخلاق هغې مطلب دا نه دی
چې بندر خلکو ته اسی خان دی دا خپل اخلاق نه د خپل اخلاق مطلب دا دی چې څوک د چانه په تکلیف نشي وزار نشي او خو یې داسې وي چې خلک ته خوشاله وي چې انکار کوي چې په خپل طریقې سره انکار کوي یو شی بنده سره نه وي انکار کوي په خپل طریقې سره د انکار وکړي دا بل حدیث سره عبدالله بن صالح نه قال حدثني الليس قال حدثني يزيد بن الحاد عن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده حضرت عمر بن شعيب د خپل پلارنا او غد نکنه کوي غد خپل نکنه کوي انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول اخبركم باحبكم الي واقربكم مني مجلسا يوم القيامه فسكت القوم فأعادها مرتين أو ثلاثا قال القوم نعم يا رسول الله قال أحسنكم خلقا دا حدیث اخیری راوی چې دی نو هغه حضرت عمر دی بن شعیب هغه د خپل پلار نه او د نیکه نه کوي بیا انه سمع النبی صلی الله علیه وسلم دا واورېدل د نبی علیه السلام نه چې فرمایلی اخبرکم باحبکم الی نبی علیہ السلام فرمائل ز تاسو ته د هغه سړي خبر درکم چې ما ته ډیر زیات محبوب دی زما ډیر خوښ دی پتاسو کې چې ما ته څوک ډیر محبوب دی هغه تاسو ته خبر درکم وی خیم درته او بیا یې وفرمایل واقربکم منی مجلسا یوم القیامه او زه درته هغه سړی وخیم چې هغه به ما ته ډیر نږدې وي په ناسته کې په ورځ د قیامت د قیامت په ورځ به هغه ما سره ډیر نږدې ناست وي ډیر لوی د بشارت خبره ده فسکت القوم خلک غلی شو ولې غلی شو د دې وجې هم غلی شو چې هغه به څوک وینو هغه یې ځکه غلی شو چې خدای خبر چې هغه به څوک خوش قسمت دی د هغه دا خیال و چې ګنې نبی علیه الصلاۃ والسلام د یو سړي باره کې موږ ته نن وینا کوي چې یو سړی دی او هغه به ماته نږدې وي د دې دا ګمان و نو خلک غلي ځکه شو چې موږ خو نه یو څوک به وینو په دې وجه غلي شو فأعادها مرتين او ثلاثا نبی علیه السلام دا خبره دوه واري یا درې واري وکړه چې بیا بیا یې وکړه نو خلک ووي نعم یا رسول الله او اوخیه ای د الله رسول مونږ ته اوخیه نبی علیه السلام مختصر فرمایل احسنکم خلقا چې په تاسو کې د چا خوی ښکلی وي نو هغه به ماته ډیر محبوب وي او قیامت کې به ماته ډیر نږدې وي چې تاسو کې د چا خوی ښکلی وي هغه به ماته ډیر محبوب وي او د قیامت په ورځ به ماته د ټولو نه نږدې وي ګوره مونږ هر وخت دا دعا کوو یا الله مونږ د نبی علیه الصلاۃ والسلام د لوړې جنډې لیواو الحمد لاندې راولې اے الله مونږ د نبی علیه السلام په خوا کې یو ځای کې اے الله مونږ ته نبی علیه الصلاۃ والسلام قرب راکې مونږ ته د نبی علیه السلام د لاسونو د حوض کوثر اوبه راکې دا سوالونه مونږ کوو او چې دغې سره الله تعالی زمونږ اخلاق هم خسته کې نو دا دعا به مو قبوله شي او الله تعالی به راته د نبی علیه السلام قرب او محبت په قیامت کې را نصیب کې انتهایی قرب او انتهایی محبت نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چې بے احبکم الی و اقربکم منی اقرب علماء طلباء ناست دا د اسم تبذیل د ټول نه نږدې د دین باندې د نه باندې ما ته نږدې څوک وینه الله اکبر نو صحابه خوشاله شو ځکه یو کس خو نه دی کنه یو کس خو نه دی هر یو کس چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته نږدې کیږي نو هغه به په خپلو اخلاقو باندې نږدې کیږي ګوره دې کې مې یو نقطې ته خیال شو څوک به وایي چې دا عبادات چې کیږي او دا دوره طاعات چې کیږي یو سړی چې ډیر درود شریف وي نو نبی علیه السلام ته نه نږدې مونږ وله میزان به نه لګېدلې له اعمال به نه تللې شوې د هغې نه وړاندې د ښو خوی خاوندان به نبی علیه السلام ځان خواته نږدې راوغواړي د دوی به وروستو بیا حساب کتاب کیږي او یا دا چې نبی علیہ السلام ته په خو اخلاقو تللو سره خلق الله تعالی نږدې کی نو ویلې دي درود شریف خو چې خو اخلاق ورسره خي نو الله تعالی به نږدې کی
عبادات کړي خو چې خو اخلاق ورسره خولي نو الله تعالی به نږدې او د دې سوق نشي ویله چې خو دې خني کنه چې عبادت ډیر کړي. نبی علیہ السلام فرمای نه مالا با پخو اخلاقو بانی تاثرانیز دیکھے گئے ما تا با پخو خوی بانی ما تا تاثرانیز دیکھے گئے. دیر لوی فضیلت تے دا خکول اخلاقو دا لوی خوی او دا خستہ خوی. بل حدیث تیر ابو حریرہ سبن نبی علیہ السلام فرمائل انما بعثت لأتمم صالح الاخلاق وفی روایت انما بعثت مکارم الاخلاق. نبی علیہ السلام فرمائل ذرا لے گلے شوید دیر پاریم چیز پورا کم خستہ اخلاق زخکلی اخلاق دا تکمیل تو رسوم دا دین معلوم شو دا نبی علیہ السلام دا منصب دا ختم نبوت دا پارا دا غیر پارا یو خربرا ندا چگنی نبی علیہ السلام آنے قرآن مجید نازل شنو نبی علیہ السلام پا دیو آنے خاتم النبیین شو پا دیوم خاتم النبیین شو نبی علیہ السلام پا مرتبہ دا نبوت کے د ټولو نه اخیره کې راغی او د ټولو نه اوچت دی پدیم خاتم النبیین شو او پدیم هم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته اعلیٰ درجه د ختم نبوت ملاویږي چې کم اخلاق په اول کې وو او د هغې نه څه ښکلي اخلاق پاتې شو الله تعالی د نبی علیہ السلام په وجه هغه پوره کړل تکمیل د اخلاق وشو. خسته اخلاق الله تعالی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په وجه باندې تکمیل ته ورسول. خسته اخلاق لگا گورے پا خوراک سکا کہ اللہ تعالیٰ دے نبی علیہ السلام تا تکمیل سنگا ورکلو. حدیث کی رضی نبی علیہ السلام فرمائل چی دا مخکنو امتونو طریقہ دا سنت داو دا انبیاؤ چی آغای با ڈوڑای تا لاس وینزل مالا اللہ تعالیٰ دا طریقہ راکلا چی با ڈوڑای تا لاس وینزم او ام چی ڈوڑای اخرم افارق شم نو امت تا پارا دما دا تعلیم دا چی بیا با لاس وینزل نو یو دل دمخ کی نہ سنت و پا دویم دل دل نبی علیہ السلام سنت ہو کر دے یا لکا نور دا سی سیزون چی نبی علیہ السلام سرائے اللہ تعالیٰ تکمیل راوستو نو یو پا آگے کی خکولی اخلاق دے نبی علیہ السلام سرائے اللہ تعالیٰ ٹول اخلاق برابر دا ٹول نہ خستہ تکمیل دا اخلاق و اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام ماندے ہو او دا ٹول نہ خستہ اللہ تعالیٰ دا نبی علیہ السلام اخلاق ہو کر دے آغا اخلاق چې د نبی علیہ السلام د اخلاق اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی ذکر کے انک لعلی خلق عظیم. اللہ فرمائے اے پیغمبر علیہ السلام تو د اخلاق پا اعلیٰ مرتبہ باندھے پا اعلیٰ مرتبہ باندھے اسے سوچو گئی چې د نبی علیہ السلام سمر لوی شان دے ہر یو مرتبہ اچھتا و اللہ تعالیٰ د نبی علیہ السلام د لوی اخلاق ذکر کے معلوم شو لوی اخلاق لوی شے دے دا ٹولن لوی شے لوی اخلاق انکا لعلی خلق عظیم. از منگا مشر شیخ نور اللہ مرکدہ وغب فرمائل چی اللہ تعالیٰ فرمائے انکا لعلی خلق عظیم نو طالبان خو پوئی گی خلق خو جمع دا نو بیا عظیم ورطا عزوام ولی نرازی عظیم ورطا عزوام ولی نرازی عزوام بیا جمع دا نو عظیم دلتا واحد را غیلتا جمع را لہا نوی دی معنی دا دا چی اللہ تعالیٰ فرمائی اے نبی علیہ السلام ستا ٹول اخلاق چی دی ہر یو زان زان لڈیر لوی لوی دے یو نا ہر یو زان لوی دے یو زان لوی دے بل زان لوی دے بل زان لوی دے ہر یو خوی دے زان زان لوی دے ستا پا خوی و پا اخلاقو کی وڑو کے خوی و اخلاق اڑو دے سرشتے نا اللہ تعالیٰ عزوامو نوی عظویم ہوئے نو گو رہی دا نبی علیہ السلام عبادات کامل دا نبی علیہ السلام طاعات کامل دا نبی علیہ السلام عادات کامل دا نبی علیہ السلام معاملات کامل دا نبی علیہ السلام دا نبوت طول فرائض تکمیل طور سے دا لو کاملو او اللہ تعالیٰ صرف او صرف دا نبی علیہ السلام دا اخلاق و ذکر کئی معلوم اشوا چی دا ٹولو نلوی تکمیل چی نبی علیہ السلام آنی اللہ راوستے رہے اگر تکمیل دا اخلاق راوستے رہے تکمیل دا اخلاق راوستے رہے دا دی وجہ دا مور بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ نا تپوسو شو چی دا نبی علیہ السلام اخلاق سو چی اللہ تعالی قرآن مجید کے ذکر کئی
نو مور بی بی ورته جواب ورکړو چې کان خلقه القرآن، د نبی علیہ السلام خو قرآن مجید و. زمونږ مشر شیخ به د دې یو معنا کوله، وی چې په دې کې دې ته اشاره ده چې مور بی بی ورته ووی چې قرآن وګوره کنه، الله تعالی پکې فرمایي انک لعلی خلق عظیم، نو بس چې کم خوی دی نو درون خوی الله تعالی نبی علیہ السلام نه ورکړو. یا معنا دا ده کان خلقه القرآن، و د نبی علیہ السلام خوی قرآن مجید، یعنی نبی علیہ السلام د قرآن مجید عملی مجسمه پی کرو چې قرآن کې څه دی الله تعالی هغه نبی علیہ السلام کې اچولی دی، چې د څومره ښکلو اخلاقو عاداتو عباداتو د اطوارو د معاملاتو ذکر دی الله تعالی هغه نبی علیہ السلام له ورکړو څومره چې دی، لکه باقاعده رکوګانې دي قرآن مجید کې د مؤمنانو په صفاتو باندې، هغه الله تعالی ټول نبی علیہ السلام نه ورکړو. څومره صفات چې الله تعالی په کائناتو کې پیدا کړي دي، په خو صفاتو سره الله تعالی نبی علیہ السلام موصوف ګرځول، د نبی علیہ السلام د ختم نبوت د عقیدې د دلیل لپاره ګوره دا خبره به خامخا کو چې الله تعالی نبی علیہ الصلات والسلام په ټولو هغه صفتونو چې الله تعالی نوم باندې یو صفت پیدا کړی دی الله تعالی په خپل محبوب کې اچولی دی، چې الله تعالی څومره خپل صفات ظاهر کړی دي هغه الله تعالی د نبی علیہ الصلات والسلام نه ظاهر کړی دی، څومره چې الله تعالی ته نبی علیہ الصلات والسلام په اخلاقو عاداتو اطوارو په هر خوی سره نږدې و دور ورسره بل څوک د چا قرب نه دی راغلی. الله تعالی دې زمونږ او ستاسو ښایسته او ښکلي اخلاق نصیب کړي. صلی الله علیه وسلم.